خپل غریبۍ کې دا جنگ ګټلی دی شاکر په هر محاذ د وفا جنگ ګټلی دی او چې کوم سړي به وي ابراهیم دیولی صاحب چې کوم سړي به وي چې د جنگ ګټه دې په خیر شي چې کوم سړي به وي چې د جنگ ګټه دې په خیر شي هم هغه سړی وایي چې ما جنگ ګټلی دی چې کوم سړي به وي چې د جنگ ګټه دې په خیر شي هم هغه سړی وایي چې ما جنگ ګټلی دی او په دې باندې خبر شوم چې رور مې پکې مړ دی په دې باندې خبر شوم چې رور مې پکې مړ دی د دې نه خبر نه شوم چې چا جنگ ګټلی دی په دې باندې خبر شوم چې رور مې پکې مړ دی د دې نه خبر نه شوم چې چا جنگ ګټلی دی او شعر دی چې ټول عمر حقدار ته ټول عمر حقدار ته رسېدلی په خپل وخت دی قیس صاحب ټول عمر حقدار ته رسېدلی په خپل وخت دی نو بس ته به حقدار یې چې تا جنګ ګټلی دی ټول عمر حقدار ته رسېدلی په خپل وخت دی نو بس ته به حقدار یې چې تا جنګ ګټلی دی او شعر دی چې زه خیر دی که خوراک پوشاک او کور کېږدی مو نشته زه خیر دی که خوراک پوشاک او کور کېږدی مو نشته په دې باندې زمونږ باچا جنګ ګټلی دی زه خیر دی که خوراک پوشاک او کور کېږدی مو نشته په دې باندې زمونږ باچا جنګ ګټلی دی او د جنګ د بلاګانو تور مخونه پټ کارونه د جنگ د بلاګانو تور مخونه پټ کارونه خبر به شئ چې کومې بلا جنګ ګټلی دی د جنگ د بلاګانو تور مخونه پټ کارونه خبر به شئ چې کومې بلا جنگ ګټلی دی او شاکره دا ګلونه چې هم ریجي او هم خاندي شاکره دا ګلونه چې هم ریجي او هم خاندي شاکره دا د امن دیوتا جنگ ګټلی دی یو څو شعرونه نور وایم چې ما ستا تصویر ته ستا د مینې اظهار هم کړی دی شعر دی چې ما ستا تصویر ته ستا د مینې اظهار هم کړی دی او بیا مې ټوله شپه د خوب انتظار هم کړی دی ما ستا تصویر ته ستا د مینې اظهار هم کړی دی او بیا مې ټوله شپه د خوب انتظار هم کړی دی او د پسرلي د شان نغمې زما په برخه لیک دي د پسرلي د شان نغمې زما په برخه لیک دي لکه بلبل مې په پنجره کې چغار هم کړی دی او شعر دی چې په کومه ورځ چې مې د خپل وجود نه تیل ایستلي په کومه ورځ چې مې د خپل وجود نه تیل ایستلي په هغه شپه مې سیل د روح د بازار هم کړی دی چې په کومه ورځ چې مې د خپل وجود نه تیل ایستلي په هغه شپه مې سیل د روح د بازار هم کړی دی او اوس که دا ټول جهان زما شي هېڅ معنا نه لري اوس که دا ټول جهان زما شي هېڅ معنا نه لري جانان په ما باندې د ګل یو ګزار هم کړی دی اوس که دا ټول جهان زما شي هېڅ معنا نه لري جانان په ما باندې د ګل یو ګزار هم کړی دی او که غړېدلې سترګې چا سته پرېښودې نه یو که غړېدلې سترګې چا سته پرېښودې نه یو په پټو سترګو مو د یو بل دیدار هم کړی دی که غړېدلې سترګې چا یو سته پرېښودې نه یو په پټو سترګو مو د یو بل دیدار هم کړی دی او موږ د اسمان له وسعتونو بره هم تلي یو موږ د اسمان له وسعتونو بره هم تلي یو موږ د سفر د چا د حسن په لار هم کړی دی او ستا شاکر ستا په رحم دومره پوخ ایمان لري چې ستا شاکر ستا په رحم دومره پوخ ایمان لري چې ستا شاکر رحم په لړم او په مار هم کړی دی